سلامونه علیکم احترامات د وساس کېنز یوټیوب چینل درنو لیدونکو خدای مو ګرم جوړ بوي زیاتره ملګرو پوښتنه کړې وه چې مثلا یوټیوب کې کله چې انوایټ کلابوریټ استعمالوو یعنی کله موږ خپله ویډیو اپلوډ کړو بل چینل ته انوایټیشن ورکړو هغه اکسپټ کړي زموږ ویډیو د دغه چینل څخه د ده سبسکرایبرزو ته خپره شي نو هماغه ویډیو کله چې ما پوسټ کړې وه د هغې وروسته ځینې ملګرو دا کمنټونه پرېښودي وو چې مثلا څنګه کولی شو موږ د فیسبوک اکاونټ چې کوم دی د فیسبوک پیج چې دی هغه کې کومه ویډیو اپلوډ کړو هغه به څنګه موږ بل پیج ته انوایټ کلابوریټ کوو مثلا زما پیج دی ما یوه ویډیو اپلوډ کړه تاسو کوم پیج لرئ زه تاسو ته انوایټ کلابوریټ درکړم تاسو زما انوایټیشن قبول کړئ نو زما ویډیو به ستاسو د پیج څخه خپاره شي نو دا به تاسو په فیسبوک کې څنګه کولی شئ تاسو به دا طریقه ټوله سټپ بای سټپ ښایم مخکې له دې چې ویډیو شروع کوم زموږ ټیک ټاک اکاونټ او همداشان یوټیوب چینل هم در سره تعقیب کړئ راځئ دا ویډیو طرف ښه ملګرو د دې لپاره به تاسو راشئ دغه فیسبوک باندې انوایټ کلابوریټ کله استعمالوئ ګوګل کروم ته ګوګل کروم کې به تاسو سرچ کړئ میټا بزنس سایټ ښه کله مو چې دغه سرچ کړ تاسو به خپله آی ډي پکې لوګین کړئ وګورئ بس دلته زه دلته درته زوم کړم دغه برخه وګورئ میټا بزنس سایټ تاسو به دغه څنګه وکئ دا به تاسو سرچ کړئ کله مو چې دغه سرچ کړ د هغه وروسته به تاسو دلته چې کله اکاونټ لوګین کړ تاسو به دلته دغه برخې ته راشئ دلته وګورئ دلته خپله تاسو دلته واضح معلومه ده کله چې دغه برخې ته راغلی لکه پنځم اپشن به دلته پیدا کوئ ښه کله چې دلته راغلی دلته پاس تاسو د هغې وروسته کریټ ریل کریټ پوسټ هر څه مو چې جوړول ښه هغه په تاسو پورې ارتباط لري زه راځم کریټ پوسټ باندې کلیک کوم چې کریټ پوسټ باندې مې هر کله کلیک وکړ یوازې تاسو دلته طریقه ښایم ښه نور بیا تاسو خپله دغه ټیسټ کړئ کله به چې راغلی دلته کریټ پوسټ باندې مو کلیک وکړ دلته به تاسو لږ شان انتظار شئ اوس وګورئ اډ فوټو اډ ویډیو تاسو به څنګه وکئ اډ ویډیو مثلا زه راخلم ښه دلته ما یوه ویډیو سلیکټ کړه کله مې چې دغه ویډیو سلیکټ کړه یوازې تاسو دغه طریقه ښایم ښه نو دلته تاسو به څنګه وکئ دلته به لږ شان انتظار شئ د ویډیو پروسیسینګ پیل شو ښه دا ویډیو اوس اپلوډیږي نو تاسو به د هغې وروسته دلته راشئ وګورئ دلته وګورئ کلابوریټر په دغه پای کې یو اپشن دی په دې باندې به کلیک وکړئ دلته مو چې کله کلیک وکړ په هر هغه سایډ نه چې تاسو یې پبلیش کوئ ښه د همغې نوم به دلته ولیکئ کله مو چې همغه نوم دلته ولیکئ تاسو ته همغه پیج راوړي کوم پیج باندې چې تاسو غواړئ البته نو تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ وګورئ ښه دغه څنګه شو انوایټیشن ماته لاړو که نورو ته انوایټ کلابوریټ کوئ یعنې نورو نه یې خپروئ نور به هم ورکړئ کله مو چې دغه ولیږه دلته د هغې وروسته به ویډیو پبلیش کړئ کله مو چې ویډیو پبلیش کړه د هغې وروسته یې تاسو ته ښایم دلته به تاسو بیا همغه فیسبوک ته راشئ کله چې همغه فیسبوک ته راغلی بیا دلته ستاسو ته به دغه نوټیفیکیشن برخه چې کومه ده به د نوټیفیکیشن برخه کې به تاسو ته کلابوریشن راغلی وي تاسو به په هغې باندې کلیک وکړئ هغه څنګه به تاسو ته اکسپټ ډسلاین تاسو ته به یې دغه دوه لیکلي وي نو تاسو به څنګه وکړئ اکسپټ به یې کړئ وبه یې منئ کله مو چې اکسپټ کړه هغه به په اتومات ډول ستاسو د فیسبوک څخه څنګه شي خپور شي یعنې د بل پیج کوم ویوز چې ورځي لایک چې ورځي هماغه پیج کې به حسابېږي کوم پیج نه چې ویډیو اپلوډ شوي ده د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازم زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ